روند لگاوی جان تلار پڑانگی گوری روند لگاوی جان تلار پڑانگی گوری پتے ڈانگی جانتا لارے گرم گوری اکی خبر ہے تو تمہیں قتلی دی بات چلی نہیں لارا ہم کو معلوم ہے چشیر کا ضرورت ہے چیر تا ٹھیکا چیر تا کڑا دا چیر تا ندا کڑا تو خرود خوکرود لارے نزے و محشر با دیر خلق کانگی گوری دا مقدار ورکو شپٹ ورود کی دا مسئلہ حل کرا خو عجیبہ خبر داگا دا چکرونی کے میرا چکمن نیمہ حضور کڑے وا سلمان فارسی یو صحابی دا یہ غوب برخی اگر تیجر آگلے اس کا مانتا میں خلق میں مکرر واللہ بالکل مجال مستا حضور شخر لیکا کرے دا پدیلی کے باندے با اسموش سرے خام خواباش کشوی وہ بالکل ہی وہ سرے و سترام چدر اسے ایمان تاسو مرسی چکانو نا بکو خوراک بکو شاک بکو جامع با اغندو المنجین بکو درود بوائی قرآن پاک بوائی حضور پاک طریقے مطابق بیٹھو انشاءاللہ خوشم نہ کرا سلمان فارسی رہا تاجدہ مدینہ محمد مصطفیٰ تو ہے چیئے خبر شخص روش جنو والدہ اللہ چرائک دی دلو دیئے چاہیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا سے خود کرو روایت مطابق کردو نو اب دین پوری جو کہانی تردیلی دیکھا حال حضور پاک توائی سلمان فرسی شہداد کو بندی کردا یہ غیر مجھے خود کر روائے نسو ورنہ تبائی دا خوز داتا منچی لوئے تیزر آگلی دا وارا اوزار مقامات گئے چونکو حضور پاک بخبلا اوزار رہا حضور پاک دغی شرعی چندلو کی وی شاہ رسکوا سرد اخبالا ملگا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم القصہ یور دارا غد دازی ورد غد تکرہ وچواچا وراس لموتا بل دازی ورد دیا ناسی لموتا بل طرف ترماشا بل تکرہ وچواچا ہے دری غار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم غار چی اندر اگر غد تیجا ہوالا داسی اندازی ماتا کا چی بالکل تکری ما مقصد سیخ دوانا گرونا چی صحابو دا مزاج ہو دائے اکی دوا چی کامیابی بہورا علمندو چی دخبل محبوب تا بداری کو داگا وجہ چی تمام دنیا ماندے اسلام خورکو پیلاوی ولی اسی خلی خبری نہیں عمل خبر ہوا اب عمل کی سر نصیب سری سے ورکی تو سری سر دیو گر وہ چکا ہے واقع ادھے کمزور ہے ادھے عمل دو سر کمزور ہے اس طرح وہ دیو گر اس کی آوتا تا چھو ورد واقعی اچھا چھو کرے منی بھی عمل دعونا پاتا دا مہربانی ہو گئی نور خوروری الحمدللہ طول مسلمانان تاسمور الحمدللہ وعلا قرآن منو الحمدللہ اللہ وحده لا شریک منو الحمدللہ آخر النبی خاتم النبیین جناب النبی کریم محمد رسول اللہ منو اشرک شبانا صدف دا تاسمور اسلامی مدرسے کی
چې دا اجتماع ده دې په باره کې الله محبوب وایي چې خیرکم من تعلم القرآن وعلمه دا لفظ دی خیرکم من تعلم القرآن وعلمه دا ټول علما موجود دي حضور پاک بالکل تصریح کړی دا په دې خبرې باندې چې په تاسو کې هغه چې قرآن یې هم زده کړ او بل کې هم زده کړ بل احمدان سریع عبدالرحمن حلبی دا غالباً 50 کال دغه وړو ته سبق ویلی تر حجاج زمانې پورې چا پوښتنه ورڅه وکړه دی وایي چې حضور تصریح ده بیا چې بهتر سره هغه په تاسو کې چې قرآن خپله ویلی او بل ته هغه زده کړی اوس چې خپله تاسو ویلی او بل ته هغه زده کړو دا خو مبارک سړی ده که دا نه وي د تاسو الله پاک په کلي چې د قرآن پاک صحیح تلفظ کولو بنده درکړی ده قاري عثمان سره به نور شاګرد استادان نو خپل هم زده تاسو بچیانو ته به هم وایي زما دا خواست ده چې انشاءالله دا اداره د خپلو بچیانو وراستولو باندې آبادو کړه الله پاک جل جلاله دې تاسو ته توفیق نصیب کړي حقیقت او زه خپلې خبرې دا بس کوم په دې خبرې باندې شاعر شعر ویلی ده ړوند لګیا وي جان ته لار په ډانګې ګوري ړوند لګیا وي جان ته لار په ډانګې ګوري په دې ډانګې جان ته لارې ګړنګ ګوري اکی خبره ده تاسو ته ولا کتلې دی وا چې ویني نه لار هم په معلومه چې څه ته ضرورت ده چې ته ټیکه چې ته کډه ده چې ته نه ده ته خروګه خو کړو د لارې نه زه په محشر باندې ډېر خلک کاندې ګوري د اسمان پنګې شاسي پنګې ګوري د مخلوق چې دا کوم څه ګوري حدیث پاک کې راځي مخلوق کتل د ترغیب او ترهیب چې کله حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته معراج منامی یا جسمانی حاصل شو جبریل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام وہ پیدا سکو وہ قوم وارد سپیو بند کپیدو پسی پاس کے سرون اکوزر حضور پاک دوائی چے جبریل دا چوک دی پیدا اتا امتیان دیا روز خود سپیو بند بپاند منگیا چے اللہ تعالیٰ جل جلالہ دی تاسو ورته توفیق راکړي چې مدرسه هم آباده کړو زمانه یې آباده کړو دعاګانې یې آباده کړو ادھکاري سے حوصله افزائی تاسو خامخا ضرور به ضرور مختبون جو آخر دعوانا